چه کم میپل تا ورش نو پا پیازو تبصیره دا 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 گوٹا دا غٹا دا پلانی اگا وڑا دا تخمون دوار یو دی خو خبر عجیبه دا و دا یو دا لگا خڑا دا و دا بل دا تکا سرا دا دیرنن دا سو مدمخ کی نو آغا دا شپی و بابا وردم لازو آغا پیاز ساتن نو چاور تای بابا وی پیاز ارزان دیو تی ساتن نو آغا ویسی نسو پیرا دا شپی نور وانده نو پاگی ما یو نظم لیکلیو چه ارچا په وی تاسو مر دي کړی ما خو دون او ویلې توبه ګار کړ نور د پیازو د کرونا په شل جری بسمکه کې جریب نو غنمو کرل به په پیاز ځان به اړو په غمو استلې د سخ کالی دار سړی نه دمو سخل خو یلک شان سې او مګل خصمو په دوی مورز بس پرې وتا ویدل به د پټونو پنځو میاشتو کې سو کوم وزګار نو د مسالو نه ویلې توبه ګار کړ نور د پیازو د کرونا په دومره پیمانه چا پیاس کرلی داسې نه وو خو دومره یې په شوق سنبال کړي داسې نه وو پټي په اجارو یې ګران نیولي داسې نه وو سیلاب او زلزلو خلک ځپلي داسې نه وو روان وي زنګېدلې پته لګي د تلو نه او خدای خبر که دا سودایي وځي د مزغو نه ایله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه په سوچ کې هر سړی بس د خپل ځان سره په شر دی پنځه رکاته وکړي اکثر مونځ د مازیګر وي په سوچ کې هر سړی بس د خپل ځان سره په شر وي پنځه رکاته وکړي اکثر مونځ د مازیګر وي په کټ کې الټه پروت وي د کټ لنګې ته یې سر وي او بالښت یې لاندې پرېوځي خدای ترې ناخبر وي وخي په ځمکه کرښې وایي ایک دونه دونه او اکثر په اتیا من پي کې خطا کې د شپېتو نه ایله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه یو څو کسان یې هلته هسپتال ته وراوړي دوه درې پکې بې هوشه څه و کټ پورې تړلي ډاکټر دې تپوس وکړو دا ګرمې دي خراب کړي هغوی وایي جي دا بچې خو غرمو ته پیاز وخلي نو ډاکټر وایي خبر شوم د دوی د بیمارو نه اته کاله پرهیز به کوي بالکل د سبزو نه ایله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه په خوب کې به یو چیغه کړه چې دا بوجۍ وړه ده دا بله راته تیس کاري اټایس نه اوږده ده په خوب کې به یو چیغه کړه چې دا بوجۍ وړه ده دا بله راته تیس کاري اټایس نه اوږده ده په دغه یو بنډل کې دا یو بوجۍ زړه ده او ښکاره پته یې لګي سجدا شانته مرکه ده نو بالغ په یې پلیشتو کوي دا بوجۍ نه دونه په خوب کې به یې ګډې وړې ووتې د خولو نه او بالغ په یې پلیشتو کوي دا بوجۍ نه دونه ویله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه پاره منډیا کې به د پیازو ټالې وي په منځ کې به ولاړې د پنجاب غټې ټرېلې وي یو څو بوجې سیرلې لا وارث شان پرتې وي راغستې باباګانو پکې یو بل ته قیسې وي یو پیاز یادول بل سر ټکوو د خټکونه د دریم به آواز وکړو مام توبه کړه رټېنډو نه ایله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه چې کم میپل ته ورشي نو په پیازو تبصیره ده د ده غوټه د غټه د پلاني هغه وړه ده تخمونه دواړه یو دي خو خبره عجیبه ده او د یو دا لږه خړه ده او د بل دا تکه سره ده کم میپل ته ورشي نو په پیازو تبصیره ده د ده غوټه د غټه د پلاني هغه وړه ده تخمونه دواړه یو دي خو خبره عجیبه ده د یو دا لږه خړه ده د بل دا تکه سره ده نو د عباس ته چې شروع دی بس د میاشتو د اوو نه او لا نورو دا خبره به ډنګېږي پسې څونه ایله یې توبه ګار کړه نور د پیازو د کرو نه ښکاره پته یې لګي چې ورګډې په سودا کو اثر د لیونتوب یې پکې رو رو را پیدا کو س پیازو وخلې سې نور خوم ځان تبا کو سورړ ګور سر علي محمد پکې کټا کو نو اس پیاز به بچ کوي ک سر ساتي و د غرمون او مازغی کنیکشن اخلي د نور د پلو شونه الهي توبه ګار نور د پیازو د کرو